بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز سلام بر شما. امید است که جور و سعدمند سرحال هر جایی که هستین همیش خوشحال آرام باشین. شما هم تصاویر تماشا کردین از یکی از عصری ترین تشنابه ها در پخمان کابل که از طرف شاروانی محترم 12 عدد تشنابه ها در ولسوالی پخمان افتتاح شد. گزارش این افتتاح تشنابه ها را تماشا بکنین، اینکه چی نیاز از بتشناب ها امروزه در شهر کابل تا هموطنان ما امو ضرورت های خود حل بکنن، و همچنان در نقاط مختلف از شهر کابل می رویم ببینیم که کدام از نقاط از شهر کابل تشناب ها دارد تا هموطنان ما امو مشکلات خود توسط تشناب ها حل بکنن. شما همین گزارش را تماشا بکنید، باز هم در ادامه ما را همراهی بکنید. کار ساختمان 12 باب تشناب شهری در باغ عمومی پغمان مربوط ناحیه 14 هم تکمیل و مورد بهره برداری قرار گرفت. این تشناب ها با در نظر داشت معیارهای عصری شامل سیستم چاه فاضلاب و بهداشتی بوده که اخیرا کار ساختمان آن به شکل اساسی و معیاری به همکاری مالی پروژه حمایت از شهرالی کابل به پایه اکمال رسیده است. استفاده درست و رعایت نظافت در تشناب ها مسئولیت هر یک از شهروندان است. ان شاء الله در میدان های ساخت ساز هم آماده این که هر نوع خدمتی که این جامعه ما و مردم ما نیاز داشته باشه انشاءالله بکنن، و همانطوری که مقوله هست که ساختار یک وطن به محبت وطن می شود. شهرالی کابل اخیرا کار ترمیم و بهسازی 10 تشناب شهری را در نقاط مختلف سطح شهر نیز تکمیل نموده است. نظر به تقاضای شهروندان و نیازهای اجتماعی در آینده با ساخت تشنابهای شهری در ساحات مختلف اقدام خواهد شد. قابل ذکر است باغ عمومی پغمان یکی از مکانهای بزرگ تفریحی بوده، اخیرا برای حفظ و مراقبت آن از سوی مسئولان ناحیه 14 هم توجه خوب صورت گرفته است. درنویل دون کو تاسو خو گزارش وکتل، رشتیا چې د کابل کاروالی کوخه کوي چې د خلکو د ستونزو حل لپاره داسې خپل تشنابونه جوړ کړي ترسو د هم د زمونږ خاریان مشکل پکې حل شي. زمونږ ترڅنګ یو ځوان دې سره به خبرې وکړو چې په دې حق له داسې نظر لري. سلامونه ورو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته استاد. سلام ورو. زما نوم احمد شفیق ده. شفیق جان، درته وای چې به څومره اړتیا ده چې مثلا په هر ځای کې داسې تشنابونه وي چې او خلک د هغې نه استفاده وکړي؟ یاره دا تشنابونه خو ډېر ښه کار دی چې په سطحه د هر سر کې سطحه د افغانستان اوسي، انسان د مشکل لري، ضرورت لري، چې سیاسره یې او که څه نارینه یې دې تشنابو ته ضرورت لري، او د هغې پرما هغه دې خلک چې ډېر ښه کار کېږي چې دغه تشنابونه جوړ شي په سطحه د جهان کې، په سطحه د افغانستان کې، په هر ځای کې باید یو تشناب داسې ښاروالي جوړ کړي. مونږ ته مونږ بیا هم د ښاروالۍ نه هم دغه مننه کوو چې د افغانستان اسلامي عمارت نه ډېره مننه لرو چې مونږ ته دا رقم تشنابونه او په دې شکل هغه مونږ ته جوړ کړل. مونږ ضرورت رفع شي، د مسلمانانو ضرورت رفع شي، ډېره مننه کوو. او څومره اړین بولې مثلا په پارکونو کې، په ښار کې، مثلا مونږ چې ښار کې ګرځو اوس مثلا زمونږ خورې، زمونږ میندې، زمونږ پلارونه، زمونږ کوچنیان کله چې په ښار کې ګرځي تشنابونه نشته، او څومره به ستونزمن وي دا کار؟ دا والا
اړینه برخه ده، یو د هغه چې باید دا تشنابونه حتمي او ضروري دي، د خاطر چې زما استاذ نارینګان یا زما استاذ یاسر کیږي په کار د کابل کې کار کوي یا موتاس نارینګان کار کوي، انسان د یو ورته رفع لري، ضرورت لري د تشنابو. باید په سطحه د افغانستان کې دا تشنابونه ډیر اړین دی او ډیر ښکلی کار راځي چې دا تشنابونه جوړ شي، د انسان مشکل پکې رفع شي. اوس چې په پغمان کې مثلا په څو ورځې مخکې د شاروالي لخوا داسې تشنابونه، عصري تشنابونه پرانستل کیږي، څومره به د دې نه تاسو خوشحاله یاست؟ ډیر زیات خوشحاله یاستو، ډیر زیات خوشحاله یاستو. د هر انسان مشکل پکې رافیږي، زښته ډیر خوشحاله یاستو چې دا ښاروالي دا د افغانستان اسلامي امارت کارکوونکي او ښاروالي بڼه موږ ته دا رقم کومک کوي، موږ ډیر خوشحاله یاستو. او موږ ته څه پکار ده مثلا دا شاروال خو جوړ کړو موږ ته لپاره، زموږ مشکل پکې رفع کیږي، موږ ته څه پکار ده چې د دې څخه څه رقم ساتنه وکړو؟ موږ ته دا پکار ده چې موږ ګوره نظافت جز د ایمان دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې نیمه حصه د ایمان نظافت دی. چې کله زموږ په ښار کې یو ګل جوړیږي، یو ښایسته شی جوړیږي، مثال یو تشناب جوړیږي، باید د هغې نه موږ ډیره کوشش وکړو چې هغه موږ نه ډیر پاک پاتې شي او ډیر پاکې کړو. نو کومک وکړو ښاروالۍ سره، د افغانستان خلکو سره کومک وکړو، خپله یو بل ته لاس ورکړو، کومک وکړو چې څو زموږ افغانستان جوړ شي. او دا ښه کار راځي، دې د خاطره چې د هغې تشنابو ته یا موږ ځو یا رفع د ضرورت موږ کیږي، که دغه تشنابونه موږ مردار وساتو یا قصه کې نشو. صحیح دی، ښاروالۍ کار کوي، ښاروالۍ هم هغه مسلمان دی، موږ هم هغه مسلمان یاستو. باید موږ هم د ښاروالۍ نه ځان ډیر ونه ګڼو، دې د خاطره چې ښاروالۍ دومره موږ سره کومک کوي، باید موږ هغې سره دو چنده کومک وکړو چې دا تشنابونه باید موږ نه مردار پاتې نه شي، دا تشنابونه موږ نه باید ډیر ښکلي پاتې شي. دې د خاطره چې د هر انسان حق دی، هر انسان راځي دلته د خپل رفع ضرورت حلوي، نو دا ډیر ښه کار راځي. نو دا وطن ته باید موږ تاسو ته دومره پکار ده چې دا وطن د هر ګل هر خاورې دی وطن سره باید موږ کومک وکړو، وفا وکړو، بې وفایي جفا ورسره ونه کړو، ډیره وفا باید دې وطن سره وکړو. دا وطن د شهیدانو وطن دی، دا ډیره پاکه خاوره ده، دې سره باید موږ ډیر پاک وچه وچلیږو. وروره ډیره مننه، په خیر اوسې، مننه، سلامت اوسې. بیننده های عزیز، شما هم نظریات این برادر ما را شنیدین که واقعا یک ضرورت مبرم است تا در هر گوشه کابل ما شما تشنب های سیار و همچنان مستحکم از طرف شاروالی کابل جور شود تا هموطنان ما ضرورت خود رفع بکنند. ما هم می رویم به سطح شهر، در داخل شهر می رویم تا ببینیم که چقدر واقعا تشنب های وجود داره و نبود تشناب چقدر به هموطنان ما مشکلات ایجاد کرده. شما هم همراهی ما نمایید. عزیز، اینجا هم سینمای پامیر است. سینمای پامیر یکی از مکانهای شهر کابل است که پر از ازدحام و بیروبار می باشد. اینجا روزانه به هزارها هموطن ما سرازیر می شوند، هم از آقایان و خانمها. در اینجا هم کمبود تشناب یکی از مشکلات جدی به خاطر هموطنان ما است، چون ساحه سینمای پامیر یکی از پر ازدحام ترین ساحه در شهر کابل می باشد. از این طرف از خود سینمای پامیر الا شاهد شمشیره، از شاهد شمشیره الا پل باغ عمومی، از قسمت سینمای پامیر الا چوک بیری، در اینجا هیچ نوع تشنابی وجود ندارد. از مسئولین محترم تقاضا میکنیم که بیاین در اینجا تشنابهای به خاطر هموطنان ما جور بکنند تا هموطنان ما از این چالش خلاص شوند. با هموطنان ما در این مورد صحبت میکنیم که چقدر واقعا این مشکل، با این مشکل هموطنان ما دوچار هستند. قسمت های سینمای پامیر ما میبینم، این طرف طرف تیمورشاهی را بسدها خانواده مثلا فامیلا خواهرای مادرای ما شما بچای جوان تیر میشه، مرور و بور داره، در اینجا تشناب ها نیست. نظر شما در این مورد چه؟ نظر ما در مورد از این است که نمی شاروار کابل باید ایسه از این نمی هم یک متوجه کنند که در این جایگان چیزای تشناب ها و ایگپ ها اینجا بسازند تا مردم ما راحت باشه در استقامه. به خاطر که دلیم ساحه سینمای بله نیست؟ بله، به خاطر که جایت نیست، روزانه اینجا از این بسیاری جای ها که اینجا بیروبارش هم زیاد است، دگه است بعض کساز ولایت ها میان بخرید اینجا، باز این
با مشکلات متوجه بشن. مردا خو یک چاره میکنیم، خانما خو به خانما خو به خانما خو باید باشه که حداقل مو بیچاره ها باید راحت باشه. میشه در مورد ازی بگوین که مثلا سینمای پامیر از این قسمت پل و باغ عمومی گرفته الا سینمای پامیر تو میری به طرف چاو. با هزارها هموطن ما مثل خود دوار جوانا، مادرها، خواهرای ما شما مرور و بور دارن. تشناب نیست. آیا مشکل جدی است یا نه؟ مشکل جدی می است که تشناب نیست. باید در منطقه از یک تشناب جور شود. و بسیار گپ های مردم هم میست صحبت هاش که باید دولت در یک تشناب جور کنه در این منطقه. حالا کدام وقت دیدین دوستا را که با مشکل مواجه شد؟ بیشک، حتی خودم. وقتی که در مساحه سینمای پامیر مثلا در فروشگاه است، در افغانان یک تشناب است، در قسمت خود شاروالی و یک تشناب دیگه است، اما متاسفانه در سینمای پامیر هیچ نوع تشناب نیست. با وجودی که ما شما خو مردا خو یک چاره میکنیم، خانما از این ناحیه بسیار با مشکل مواجه میشوند. پیام شما با مسئولینی که در این مساحه مسئول هستند، خصوصا شاروالی محترم، پیام شما چه است؟ پیام ما همی است که باید اینجا یک تشناب جور کنند برای خاطر خانما و آقایم، برای خاطر هر دویش، چرا که یک رفع ضرورت می باشه و بسیار مردم با تکلیف می باشند. تشکر بکنم. زنده باد. بیننده های عزیز، حالا آمدیم در فروشگاه. فروشگاه یکی از جاهایی است که در این اواخر از طرف شاروالی محترم بازسازی شده، اما خوشبختانه در قسمت از فروشگاه تشناب های وجود داره به خاطر رفع ضرورت هموطنان ما. این واقعا بسیار عالی است که یکی از تشناب ها در اینجا است و همچنان در دیوغانان نیز است. شما قسمی که پیشتر تصاویر را تماشا کردین در سینمای پامیر ما هیچ نوع تشناب نداریم. خوشبختانه در این قسمتی از فروشگاه تشناب های مردانه و زنانه وجود داره که هموطنان ما به خاطر رفع ضرورت خود در اینجا میآیند. این بسیار کار عالی است. امیدوار هستیم که هر گوشه کابل به این گونه باشه تا هموطنان ما بتوانند مشکلات خود را حل بکنند. عزیزان برنامه، شما هم دیدین که ما رفتیم به سینمای پامیر و همچنان فروشگاه، در نقاط مختلف از شهر کابل گشتیم. واقعا مشکلاتی وجود دارد، چون نبود تشناب ها میتونم هموطنان ما را با مشکلات زیادی مخصوصا خانم ها را مواجه بکنه. از شاروالی محترم تقاضا میکنیم که بیاین همچون تشناب ها را که هموطنان ما میان هم وضو میکنن، هم رفع حاجت میکنن، هم میتونن نماز ادا بکنن. این خوب است که تشناب ها، چون توجه خاصی باید به تشناب ها در نقاط مختلف از شهر کابل شود تا مشکلات هموطنان ما رفع شود. تا ایدار بعد که انشاءالله در خدمت حاضر میشیم، شما را به الله پاک بی نیاز مسپاریم. شب روز خوش داشته باشیم.